کومار لور ته دا ماته چر چر کې لکه د منګري مار په شانتي دا زس دا دا نو دا ته څه وې او ستا ګورا کنه نستا سیپات کوم او نه دی دا غپلار سیپات کوم او نه دی هغه د تر سیپات کوم غله خالقه وې دا کمار خالقه وې تر د 100 کرول روپۍ مرونه غو دی د تل د 100 کرول او پرې دم نه اور ولوکه ک پرې دم کور ملک سی په تاسو خبره ده کنه هه لکه په مونږ کې ډیر سی په چونه دی لکه زمو شریف خاندان دی چیر ته بده سی خاندان او شریف خاندان دی وو د غلا په بابت کې شریف خاندان دی تاسو ته لیدر نه دی عمران خان هغه مونږ ته شریف خاندان وي خپل قدر او په ترانه نظر راته ګوري ښه او پلار له دې خپې نه رانیولې دی او توت ته یې له تورې کوي لږ صبر وکړه سبا به یې له توت ته تورې کوي هډول دې غلې پاتې ته هډول در ځم هم نه مازغه مې قسم په خدای چې نه در ځم ورې نه در ځم هډول نه در ځم اے ګورا د غل سړی لوري چر چر مانه کې زنانا غونت شه ته تلامات تر تر وخه یې جی وای اسحاق دار د کوم د وزیر اعلی زوی د اسحاق دار مراته نه یادو نه بار راته ستا پلار یاده ولی به یاده غلی سلی ما ته ما یاده وا زما چې کوم د عمران خان خوښ دی ها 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 زما د زله سر دی ما ته ډېر ګران دی اورې ما ته ډېر چې کوم دی ګران دی وایما بند کړه دا موبایل دی بند کړه مازغه دې لاله کاڼې کړه بند کړه او ولې به سپورې نه وایم چې ته ما ته د غلو ډالې نیسي او خبرې ورانې ورانې کوې ګوره ملک صاحب زه مطلب یم چې هغه مشر دی د پاکستان مشر دی ستاسو مشر دی هغه تاسو عزت کوي د د د د د غلا پیسو مشر دی هو د د ډاکې مشر دی مشر دی خدای دې زولې ته وګوره دا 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 د غل سړي نوم راته ما اخله کنه ساګدار پکې کوم وزیر اعلی زوی ده او دا